نننې زمونږ سبق سورت آل عمران دریم سفارہ آیت نمبر 31 خوانواله تر آیت نمبر 37 پورے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قلت ورتوایا إن كنتم تحبون الله کتاسو مینه کوئ د الله سره فاتبعوني نو تابعداري وکئ زما يحببكم الله مینه به وکي تاسو سره الله ويغفر لكم ذنوبكم او بخنه به وکي تاسو ته د ګناهونو ستاسو والله غفور رحیم او الله بخون کے مہربان دے. قل او آیا اطیعوا اللہ تابداریو کید اللہ والرسول او د پیغمبر د اللہ فَإِن تَوَلَّوْا نکتا سو آوڑی دی فَإِنَّ اللَّهَ فَس یقیناً اللہ لا يحب الكافرین من نکید کافران سرا. ان اللہ اصطفى یقیناً اللہ غرکڑو آدم علیہ السلام ونوحا او نوح علیہ السلام وآل ابراہیم او آل د ابراہیم علیہ السلام وآل عمران او آل د عمران علیہ السلام علی العالمین پا مخلوقات د خپل زمانی ذریتم اولاد او بعضها من بعض بعض د دی د بعضنا والله سمیع علیم او اللہ اوریدن کے او پوہ دے. اذ قالت امرأتم کلچ اویل خزی عمران د عمران علیہ السلام ربی انی اے زماربا یقیناً نذرت لك ما في بطني ما نظر من لد تعالى ما في بطني آغا چی پا خیٹ زما کے دے محررا ازاد شوے دا شغل دا دنیانا فتقبل منی نو قبول کے زمان دا عمل انکا انت السمیع العلیم یقیناً خاص تے اوریدن کے پوہا فلما فسحر کلا وضعتها چویزی گول دیلرام قالت ربی ویل دی اے رب زما انی وضعتها انثى
یقینا ما ازیگو لدی لرجنائی واللہ اعلم او اللہ پوہ او بما وضعت پا آغا چه دی زیگولیو ولیس الذکر کالانثی او ند نارینا پشاند دی زنانا وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَمْ او یقیناً مانم کے خودو دیتا مریم وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ او یقیناً زپنا غوالم ددی پتا سرام وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ او یقیناً ز پناہی غوالم ددی پتا سرام وذریتها او د اولاد ددی من الشیطان الرجیم د شیطان رټلی شوینا فتقبلها ربها نو قبول کړه دی لرا رب ددی بقبول حسن فقبول والی خیست سرا وانبتها نباتا حسنا او لو یکړه دی لرا پلو یولو خیستا وکفلها زکریا او ذمدار شد دی زکریا علیہ السلام کلما دخل علیها ہر کله چې دننه شو پدی باندی زکریا المحراب زکریا علیہ السلام عبادت خانی تا وجد عندها رزقا وی مندل دے سر میوی قالا نویل زکریا علیہ السلام یا مریم اے مریم انا لکی هذا شرطوی تالر دامیوی قالت ہوا ویل دی ہوا من عند اللہ داد طرف اللہ ندی ان اللہ یقینا اللہ یرزق رزق ورکی من یشاء چالائی چی خوخشی بغیر حساب بی حسابا